نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدًا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وآله وسلم نبيا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عزت مند حاضرین و اوریدونکو، اللہ جل شانہ خپل مبارک کتاب کے فرمائی قل انی امرت ان اعبد اللہ مخلصا له الدین. اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، تو آیا انی امرت، ما تدا امر کڑے شوی دے. قل انی امرت ان اعبد اللہ، چې زه د عبادت کوم د الله تعالی، مخلصا له الدین، چې خالص کوونکی یم هغه لره خپل دین. داسې ووایه چې ماته زما د طرف د رب د طرف نه دا حکم کړی شوی دی چې زه د بندګي خالصه د الله جل شانه کوم. زما عبادت، زما عقیده، زما معاملات، اخلاق او عادات دا ټول د الله تعالی د رضا د پاره. اخلاص په دین کې یعنی خپل صحیح بندگی کول د الله جل شانه د رضا د پاره. الله پاک د داسې یو حکم فرمان نه دی جاری کړی چې هغه د انسان د وس نه باری. دا چې څوک وایي دا عمل نشو کولی یا دا نیکی رانه نه کیږي یعنی کمل سورج وکړو بیا را نه پاتې شي، نو دا د دوی خپله ناراستي وي. الله پاک داسې یو حکم نه دی کړی چې هغه د انسان د وس نه باری. لا یکلف الله نفسا الا وسعها، نه مکلف کوي الله تعالی یو کس مگر په اندازې د طاقت د هغه کس. چا کې چې څومره طاقت دی هغه شانتې حکم یې هغه ته رالیږلی دی. یو نابالغ ته دا نه وایي چې په تا باندې مونځ فرض دی. یو کس صاحب نصاب نه دی هغه ته دا نه وایي چې په تا باندې زکات فرض دی. یو کس صاحب استطاعت نه دی هغه ته شریعت دا نه وایي چې په تا باندې حج فرض دی. یعنی حج چې دی دا صاحب استطاعت باندې فرض دی، زکات په صاحب نصاب باندې فرض دی، مونځ په عاقل بالغ باندې فرض دی. نو یو حکم د شریعت داسې نشته چې هغه د انسان د وس نه باری، هغه د لپاره ناممکنې داسې نشته. یرید الله بکم الیسر ولا یرید بکم العسر، الله پاک تاسو باندې آسانی غواړي، الله پاک تاسو سره سختي کول نه غواړي. چې تاسو دپاره د یو کار ګرانی او الله پاک وایي دا به خامخا کوئ نه، ستاسو د وس کارونه دي ځکه درته فرمایلي چې دا وکوي. اوس چې یو سړی وایي ما ته مونځ ګران دی، مونځ نشم کولی، دا دی کوي نه، کنې ده ته الله طاقت ورکړی دی. که دی خپل صلاحیت استعمال کړي نو خپه وخت باندې مونځ کولی شي،
که په ولاړ نشي کولی په ناسته دي وکړي، که په ناسته نشي کولی په اشاره باندې دي وکړي. نو داسې یو حکم په شریعت کې نشته چې هغه د انسان د وس نه باري. په لږ څه باندې الله په خوشحالیږي، خو هغه عمل د خالص د الله تعالی د رضا د پاره وي، او د الله د رضا د دغه عمل حکم الله په خپل حبیب صلی الله علیه وسلم ته کوي، او د هغې په واسطه د هغې امتیانو ته کوي چې قل انی امرتو ان اعبد الله مخلصا له الدین. ته ووایه ای حبیب صلی الله علیه وسلم چې زه معموره کړی شوی یم، ما ته دا امر کړی شوی دی د خپل پروردګار د طرفه چې زه به بندګي خالصه د الله تعالی دپاره کوم، زما هر څه به د الله دپاره یم. ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك امرت وانا اول المسلمين. زما هر یو عمل کا غبد عبادت او کمال دي دا ټول بد الله جل شانه در آزاد پاره. نو الله پاک چې دا ناممکن حکم نه دی کړی، معلومه دا شو چې دا نیکه د دې کول والا تا په لږ څه باندې ډېر اجر الله تعالی ورکوي، او د ګناه نه په ځان ساتلو باندې انسان ته الله تعالی ډېر لوی اجر ورکوي. خو چې دا هر څه د الله د رضا لپاره نیکی کوي، د الله د رضا لپاره، او هغه عمل د شریعت سره موافق، او چې د ګناه نه ځان بچ کوي، د الله د رضا لپاره، د الله پاک د یرې د وجې نه چې په دې ګناه باندې زه خدای نه لرې کېږم، آخرت مې خرابېږي، الله پاک مې ناراضه کېږي، بس په دې وجه نه کوم، نیک عمل په دې نیت باندې کوم چې زما رب زما نه رضا شي، دا د هغه حکم دی چې هغه ما نه خوشحاله شي، زه په دې نیک عمل خپل رب ته نږدې شم. نو په لږ عمل الله جل شانه ډېر خوشحالېږي. د حضرت امام احمد ابن حنبل رحمت الله علیه دا غیب حالاتو کې دار اغلی دی چې یو کس د دې سره په یو ولبا باندې په یو نهر باندې چردام کول. نو امام احمد ابن حنبل رحمت الله علیه چې کوم دی کې چردام کوي، دا بل سره د دې نمخ کې په ولبا باندې ناشته او چردام کوي. نو دې سړی دا خیال وکړ چې یاره دا خو زه مخ وینځم، لاسونه وینځم، خپې وینځم، او زما د خولو دا اوبه چې دي نو دا د امام احمد ابن حنبل رحمت الله علیه مخې ته تیریږي، په هغه باندې دا ورځي، او دا خو ډېر لوی ولی الله دی، لوی محدث دی، د عقاید او جهان صلی الله علیه وسلم د حدیثونو خادم دی. دا سړی د ادب د وجې نه پاسېدو او هغه طرف ته کېناستو چې کوم خوا ولبه یې ده، هلته بیا د امام احمد رحمت الله علیه هغه استعمال شوي اوبه په هغه نهر کې هغه راتلې د دې سړي مخې ته. الله جل شانه دغه سړی په دې عمل باندې وبخلو چې تا د خپل وخت د یو محدث د یو ولي الله ادب وکړو چې زما د استعمال شوي اوبه دې په ده باندې ور نه شي، د دې هغه استعمال شوي اوبه دې په ما باندې راشي، صرف په دې یو عمل باندې دغه انسان د الله تعالی بخنه وکړه. داسې د مشکا شریف شرح مرقات کې راځي چې یو کس د ده دا عمل تللی شي، نو دی به دا خپل عملونه وویني چې نیک عملونه مې کم دي، سپک دي، او بد عملونه هغه تله هغه درنه ده، نو پریشانه به شي. دې دوران کې به داسې یو تیلی راشي د ده د نیکۍ دې تله کې به راپریوځي، بس د ده د نیک عمل دا تله دا به په هغې باندې درنه شي. دی به حیران شي چې دا لږ غوندې وزن و یو تیلی و دې زما هغه د نیک عمل طرف دې درون کو چې دا به څه شی و. نو ده ته وویلی شي کف و تراب القیته فی قبر مسلم، دا یو ځل تا د یو مسلمان قبر ته یارېدو نو تا یو لپه خوره راواغسته او دا هغه مسلمان قبر ته دې ورواچوله، بس په هغه یو لپه خوره باندې الله با خوشاله شو ستا دا عمل هغه وخت د الله د رضا لپاره
بس آغا لب خور دتا ذخیره کړی و د نن ورځې لپاره هغې دله د نیکۍ په تله کې واچوله او د نیکۍ هغه تله دې پرې درنه شو په یو لبه خوره باندې. نو دا لږ عمل خو چې اخلاص سره چا کړی وي، معمولي غوندې عمل انسان ته اړو سخکاري نه، خو چې د الله جل شانهو د رضا دپاره او یو عمل به ډېر لوی عمل وي، انسان ته به خپل هم هغه عمل ډېر لوی ښکاري، د غرم رګ ورته ښکاري، خو هغه به د الله د رضا دپاره نه شوي. الله پاک به هغه نه قبول کړي، په هغې باندې د ته هېڅ صله بدله په آخرت کې نه میلاویږي. داسې د یو سړي په دې باندې الله پاک بخښنه کړې ده چې ده په خپل کور کې خوراک کولو، نو په هغه کټوی کې د هغه زنانه نه مالګه زیاته شوې ده. نو دی غوسه شو او هغه ښځې ته یې د غوسې اراده وکړه چې زه ورته غوسه وکړم، سزا ورته ورکړم. بی بیره دا ښځه دا خو هم د چا لور ده، د چا اولاد دی، نو که زما لور وي او هغې ته خپل خاوند غوسه کوي او سزا ورته ورکوي او وهي، زه به څومره خفه کیږم؟ نو دا هم د چا لور ده او د الله جل شانهو یو بنده دی، بس خالص د الله د رضا دپاره زه دا معاف کومه، دې ته په دې غلطۍ باندې هېڅ هم نه ویم. دا سړی خدای په دغه باندې وبخلو. یو زنانه چې هغې پیشو ساتلې ده په خپل کور کې او تړلې ده، د دې پیشو د لاسه هغه ښځه په عذاب کې الله پاک واچوله، په دې وجه باندې چې پیشو دې تړلې ده نو خوراک او سکاک ولولې نه ورکې، او چې خوراک سکاک نشي ورکولې نو بیا پرېږده چې په خپله مخه باندې ځي. نو دې تړلې وه نو هغې پیشو نه خپله خوراک پسې چې ته تلاش کولی شو نه ولا دی ورکوله. د دغې پیشو په تړلو باندې دا ښځه الله تعالی په عذاب کې واچو. یو سړی دی چې هغه وکتل ډېر زیات تږی دی، اوبو ته ځانو رسولو، د کوی په غاړه باندې لنده خټه وه، نو چې دې سړي اوبو څښلی او راتلو، یو سپی دغه دوران کې راغلو او هغه سپی هم ډېر زیات تږی دی، نو هغه د ډېرې تندې د لاسه دا جبه په هغه خټه باندې راښکا، هغه لمده خټه په هغې باندې ځان ته هغه ژبه هغې به راښکه چې دا یخوالی زما دې ژبې ته لاړ شي، دا لوندوالی به ته لاړ شي. ده ته احساس وشو چې لږ ساعت مخکې خو زه هم دومره سخت تږی وم او بیا مې اوبو څښلې. نو ده هغه خپله موزه هغه هغه اوبو ته ورښکته کړې ده او اوبې په موزه کې راایستې دي او په دې سپي باندې هغه اوبو څښلې دي. الله جل شانهو په دغه باندې دې انسان ته بخښنه وکړه. بیا پیغمبر علیه السلام مبارک نه تپوس شو چې ښه په دې کې هم دومره لوی اجر دی، آی ورته وفرمایل هر لون جیګر والا سا والا شی د هغې چې ته خیال وساتې په هغې کې الله پاک انسان ته اجر ورکوي. نو عمل لږ دی او ثواب یې څومره ډېر دی، یا عمل لږ دی او عذاب یې څومره ډېر دی، نو خبره د اخلاص ده چې د ګناه نه مونږ ځان بچ کوو، نو په دې نیت چې دا الله پاک مونږ دغې نه منع کړي یو، دې ته به نه ګورو چې دا ګناه وړه ده نو خیر دی وبې، دې ته به وګورو چې منع کول والا ذات چې دی هغه ډېر لوی ذات دی، هغه فرمایلی دی چې دا مه کوئ، بس د دغې نه به زه ځان ساتم په دې وجه چې الله پاک خوشحاله شي، الله پاک رانه ناراضه نه شي. نو د ګناه نه چې انسان ځان بچ کوي په دغه نیت باندې دې بچ کوي، او د نیکۍ ارتکاب چې کوي، نیکی چې کوي، اکتساب د نیکۍ یو سړی کوي، نیک عمل دې هم په دې وجه باندې کوي چې په دې به زه الله پاک ته نږدې کېږم، په دې به زما رب زما نه خوشحاله شي. نو که عمل معمولی عمل دې بظاهر خو چې الله پاک پہ خوشحاله شي او الله ته قبول شي، بس باغه لگ عمل باندیم ده انسان اغا کار سمشی، الله پاک شکور ذات ده، الله پاک قدر دان ده، ده لگ نیکی هم بسر دیر زیاد قدر ده. نو پکای ده چه مونگا نیک عمل چی کهو دادیم ده الله ده رضا پنیت بانده کهو، او چه ده گناه ندان ساتو پا دی وجه دی دان ساتو چه دی گناه نمونگا الله پاک منع کریو، او ده دقی گناه پا ارتکاب الله مون ناراضه کیږي، بس نبی کو. نو د ګناه نه ځان بچ کول
او په نیکه باندې ځان تیارول او نیکی خپلول دا هر څه د مونږه خالص د الله جل شانهو د رضا د پاره وی. الله پاک په لک سبا باندې ډیر خوشاليږي، هغه سره د نیکه ډیر لوی قدر دی، د ګنا نه د ځان ساتلو د دې ور سره ډیر لوی قدر دی. خو ضرورت د دې خبرې دی چې زموږ دا هر څه دی د الله جل شانهو د رضا د پاره وی، او د ګنا نه بچ کېدل دا دم په دې غرض باندې وی چې الله پاک را نه ناراضه کیږي په ګنا، بس ګنا په دغه وجه باندې نه کوم. نو الله جل شانهو دې زموږ په اعمالو کې اخلاص نصیب کی، د نیکه توفیق دې الله تعالی مونږ ته راکړي، او د هر بد عمل نه دې الله تعالی مونږ وساتي. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أنت إلهنا ومعبودنا، فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأصلح لنا شأننا كله، لا إله إلا أنت. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا همّا إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ولدا إلا أصلحته وعلمته، ولا مجاهدا إلا نصرته، ولا عدوا إلا أهلكته وخذلته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين، وجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ونبينا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، برحمتك يا أرحم الراحمين.